حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائے چاچی قرآن پری خود لو پبلیو کتاب کی ہدایت طلب کر لو فاضلہ اللہ دا انسان با اللہ گمراہ کی دی انسان تب اللہ سملار ونخائی زکاة سملار والا کتاب چی دی اغتم یو دی اغا قرآن دے قرآن الہا ہدایت حاصلی کی گورے عجیب لګیو چې د الله نه کېدو مخلوق نه د نه کېدو یقین خو بیا مخلوق پیژنو نه ګورې ښه بیا مخلوق نه پیژنو هغه د قرآن نه پیژنو صحابوي اول مونږ اجمالي ایمان وروړو او بیا تفصیلي ایمان ته مونږ د کوم ځای نه زده کړو د الله د کتاب نه زده کړو وحدن الله وی هدایت کتاب دی زمونږ مرګروم دا راغستې راځي چې د دین علاوه انسان ایمان نہ برابری کی راضی دا اللہ کتابی زکے او اکثر خلق لگیا دیدارنگی سپی یو بدنامہ بلا بدنامہ دا آخیرے واقعہ ہوئے امرز بیا بس کو ایو زنانہ و داغی خوسن فرینمو سینمو سشے تیز ہوا ہے خوسن فرینمو خودی سی خیستہ والا کسنگے چدانوم خیستہ دی چاکا والا نا یو حافظ را روان دی فلار باندی او بستر کو باندې روندي یره جی پتاسو باندې مې زړه وسوځیدو تاسو څوک په نه کوي تاسو معذور یې زه د الله رب العزت درزا لپاره قبلو ما او تاسو سره وعده کوم پیسې به ما په پاسمان وختل الله پس بګه باندې راکړل صحیح ده جی وعده او شنو وخت ریږي یو بنجاری راغله په لار کوسو کی جګر دی اوی اے خلقو دا سرانج دیرا سرا چی سو کی لونز سڑے ولگئی نو دا غستر کی بنا کی گی سکی لونز سڑے ولگی غسکی گی ستل کی بنا کی گی حسن بری چاواز ووڑے دا ڈارک پا منڈر ہوا تلا اختے دیدارنگی پخلے کی دانی رو چپشا چی سمر دی مالے راکو پیسی والا ٹولی وارول پیسی والا ورکڑے وی کچری خاون می داران جو امدلا او زما دا شکلی ولید نو ما بیا کور کی پریدی زمان مرگرو قرآن راغستر اے خلق راشه دا قرآن داران جو مگئیم راشه جی خپل عقیدی فتدر تولگی دا خپل ایمان فتدر تولگی دا اللہ کتاب فرقان دے دا حق و دا باطل فرق کون کی کتاب دے بیا سبا دا خبری نشتا چی جید چاپ سلارشم یو وی بلبلوی ننا دا اللہ کتاب دا رانجو لگوا فا ایمان اس کمزورت نشتا تمام شکونا و پریشانے بدی حتمی او د حسن فری اولاد گرزی خلقو توی گوری لک گوری دو سیدی الگ دا خیراتنا نمانی الگ دا عذاب خبر نمانی الگ دا نمانی آغا نمانی نبی علیہ السلام تے ساخر ہوئی کنوے نبی علیہ السلام ساخر ہو نبی علیہ السلام تے کذاب ہو مجنون ورتوے او خلقو تا فتح دا کچرے دی خلقو تا کین آستلو دا کتاب ورتوے نظمون دا خوارے ٹولی اسی بی سلاڑی خو لیکن داران جو منگم قصد کرے دے چی دا با دا خلقو سکرگو ترسو صحیح دا اللہ رب العزت کے عمل کو توفیق را کی